ډیر شمېر خبریالان په نښه شول هدفي وژنو کې او د دې ټولو ترڅنګ یو شمېر خبریالانو ټولو ته معلومه ده چې افغانستان پرېښوده یا هم د دې ترڅنګ خپلې دندې او وظیفې پرېښېدي چې دا واقعا د خبریالانو لپاره د اندېښنې وړ ده. د 2006 کال کې متاسفانه موږ یوالس خبریالان او همدارنګه د رسنیو کارکوونکي وژل سوي دي او د سلو نه زیات د تاوتریخوالي قضیې ثبت شوي دي. موږ ډېر اندېښمن یو د دې وضعیت نه ځکه چې موږ وینو چې په شپږ هفتې کې موږ څلور خبریالان لاس ورکړی دي او دا حالت تداوم د حالت دا خطر جوړېدلی دی چې د بیان ازادي او د رسنیو ازادي چې د افغانستان غټ لاسته راوړنه دی دې له منځته لاړ شي.